محترم مشرانو، اللہ تعالی انسان تا پا دنیا کی زندگی ورکڑے دا، خود انسان زندگی پا دنیا کی ڈیر عارضی او ڈیر فانی او ڈیر جر ختم دن کی زندگی دا. دا انسان دا زندگی پا دنیا کی چسم را حالات رازی، کد خوشحالی حالاتی، کد غم حالاتی، کد راحت حالاتی، کد تکلیف حالاتی، دا پا دنیا کی عارضی او جر ختم دن کی بھی. نن سبا چکل انسان پر خپل معاشرہ باندی نظر واچئی، نو فمعاشرہ کی ہر انسان سنس انسان تا پا تکلیف کی مبتلا معلومیش. بعض انسانان د خپل کاروبار سے پریشان ای، بعض انسانان د خپل صحت په خاطر باندې پریشان، او بعض انسانان د خپل اولاد او د خپل ملازمت په خاطر باندې پریشان. د بعض انسانانو د پاره په کور کې د ننه پریشانی، او بعض انسانان د کور د باندې پریشان. بعض انسانان د خپلو رشتہ دارانو سا، او بعض د همسایگانو په خاطر په پریشانی کې مبتلا ای. خدا ټول پریشانی د دنیا پریشانی وی، دا ټول عارضی پریشانی وی، او دا ټول ختمیدونکي پریشانی وی. او د دې پریشانیو ختمیدل دا ډیر په اسانه باندې کیږي، او دا ټول اسانه او د دنیا ژر ختمیدونکي پریشانی بلل کیږي. ځکه دې کې فلار او اولاد یو د بل معاونین ای، په دې کې خاوند او زنانه د بل معاون ای، او په دې کې یو قریب د بل قریب سره معاونت کوي. ځکه د دنیا پریشانۍ څه دي؟ د اولاد د رزق مسله ده، د اولاد د تعلیم مسله ده، د اولاد د واده مسله ده، او دا اولاد د تجارت او د ملازمت مسله ای. ما درته وی دا د ټولې دنیا اسانه پریشانۍ دي، لیکن دا پریشانۍ پر انسان باندې ځکه بوج راولي نن سبا چې د انسان په دماغ کې د آخرت او د مرګ پریشانۍ نشته. که چیرې هغه درنې پریشانۍ د انسان په دماغ کې راسي چې د زکندن پر حالت باندې کومه پریشانۍ ده، او په قبر کې کومه پریشانۍ ده، او په میدان حشر کې کومه پریشانۍ ده، او د اعمالو د تللو پر محل کومه پریشانۍ ده، او د پل صراط ته تیرېدلو په وخت کې کومه پریشانۍ ده. که چیرې د انسان په دماغ کې هغه پریشانۍ ځای ونسی، بیا دا پریشانۍ د انسان پر دماغ باندې هیڅکله اثر کولی نسی. لویه پریشانۍ خو هلته ای چې کله د انسان د زکندن پر وخت د انسان سا په غوټو سي، او نه قریبان سړی خلاصولی سي، او نه ډاکټر سړی خلاصولی سي، او نه طبیب و حکیم سړی د فشا ورځي. نو هغې خلک دی انسان ته دا ووایي، ډاکټر قریبانو ته وایي چې تاسو یې اوس پرېږدی، او اوس د ده سا په غوټو ده، اوس د ده روح د بدنه سره ټولیږي. که چیرې پر دې حالاتو باندې چې د انسان د دنیا خبرې ټولې د انسان د دماغ سه وځي، او د انسان د دماغ سه هغه ولد خلق ناولده سي، او هغه حاضر خلق ځینې غایب سي، او غایب ناولده مخلوق وده ته د فرشتو په شکل اشکاره سي، که چیرې هغه پریشانۍ د انسان په دماغ کې راسي، بیا د دنیا پریشانۍ و انسان ته ډېرې اسانه دي. ځکه د زکندن پر وخت پر انسان باندې هغه پریشانۍ راځي. حدیث شریف کې راځي چې انسان ته خپل مړ مور و پلار، شیطان د هغې مړه مور پلار په شکل انسان ته راحاضر سي، او د انسان د بېدینه کولو کوشش کوي، او انسان ته د بېدینۍ دعوت ورکوي، او د انسان پر ژبه د بېدینۍ کلمې جاری کوي. او دا هغه پریشانۍ، دا هغه فتنې چې د الله تعالی د رحمت سره بغیر د دې پریشانۍ څخه په هیڅ شکل سړی ځان سي محفوظه کولی. حضرت کعب ابن احبار رحمه الله به فرمایل چې کم سړی باندې د آخرت مصیبت او پریشانۍ هغه ښکاره سوه،
او کم سړی د آخرت د پریشانۍ او د مصیبت یاداش د په دماغ کې رالی، بیا هغه سړی ته د دنیا پریشانۍ هیڅ تکلیف نسی ورکولی، بیا په ټولو پریشانۍ کې د دنیا پریشانی و ده ته آسانه بلل کیږي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زمانه وه، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابه کې او صحابي بیمار او ناجوړه دی، او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د هغې د عیادت او بیمار پرسی او د پوښتنې دپاره راځي. چې کوم وخت پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام راغی، نو دې وخت کې حضرت عزرائیل علیه السلام چې ملک الموت یې غم د هغه صحابي د روح د قبضېدو دپاره راورسېدی، نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په حضور کې ملک الموت او عزرائیل علیه الصلاۃ والسلام د هغه سړي د زړه او د مرګ پر دې رګ باندې دا ګوته ولګوله. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ناست دی، دغه صحابي حالات ډیر بدل، د هغې په رنګ کې تغیر رالی، د هغې پر د بدن باندې د تکلیف آثار ښکاره س. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت عزرائیل ته وایي، سهل سهل، لږ آسانی وکړه، لږ آسانی ورسره وکړه. حضرت عزرائیل علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي، د الله رسوله، چې د کومه وخته سه د مرګ او د روح اخستلو ذمه زما پر غاړه راغلې ده او د دې وظیفه ما ته سپارل سوې ده، د الله د طرفه ما ته دا وصیت دی چې زما د محبوب د صحابو سره به ته نرمي کوې، نو ځکه سه ستا د صحابو د روح اخستلو په وخت کې د دې د مرګ پر رګ باندې یوه ګوته ایږدم. لیکن چې کله ستا صحابي نه وي، د عامو انسانانو سه چې کله زه روح قبض کوم، نو د یوې ګوتې بجایه زه د هغې په دې ځیګر کې د خپله پنجه شخوم، نو چې زما د یوې ګوتې دومره تکلیف دی، نو زما د پنجې تکلیف شخولو تکلیف د هغې سه ډیر زیات دروند او ډیر زیات دی. نو ځکه د مرګ سختی چې کله د انسان په دماغ کې راسي، د حضرت عزرائیل علیه السلام راتګ او د انسان په سینه کې د حضرت عزرائیل علیه السلام د پنجیر شخول چې کله دا خبرې د انسان په دماغ کې ځای ونسی، بیا د دنیا پریشانی او د دنیا غم دا سړي ته آسانه کیږي، ځکه دا ځایلیدونکي دي او هغه تکلیفونه، هغه سختۍ، هغه دایمي، هغه نه ځایل کیدونکي دي. تاسو په دنیا کې ګورئ چې د انسان دا یوه ګوته فرې کوي، نو پر انسان باندې ډیر زیات تکلیف راځي. ولې تکلیف راځي؟ ځکه د دې روح د دې ګوتې سه روح جلا کیږي، د دې ګوتې د جسم او د روح په مابین کې جدایي راځي، نو په دې خاطر دې ګوتې ته ډیر زیات تکلیف دی او د دې ګوتې تکلیف ډیر زیات محسوسیږي. نو چې کله د ټوله بدن سه روح جلا کیږي او د ټوله بدن سه روح راوځي او د ټوله بدن او د روح په مابین کې انفصال او جدایی راځي، نو بیا به پر ټوله بدن باندې په کم شکل تکلیف راځي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابو ته د هغې مثال ویلی دی، د ککر درخته، ازغیدار درخته، چې د هغې ازغی ډیر سخت او ډیر کلک دی، د انسان د سره سه ونیسي تر پښو پورې، د انسان په ټولو رګو، د انسان په ټولو غوښو، د انسان د ټولو بدن په پلو کې ځای ونیسي، او د هغې درختی بیخ ته د انسان د سره سه ښکاره یي، او انسوک دا درخته در دې سر ونسی، راکشیی او د ازغي د بدن ټول رګونه او غوښې او پلې پرې کوي، او په کم شکل چې دا درخته د انسان د بدن سره وځي او د انسان بدن په دې باندې څونه تکلیف محسوسوي، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي، د روح راختل د بدن سه، جلا کېدل د بدن سه، د رګو د فلو د غوښ سره وتل غم په دا رقم تکلیف باندې راوځي. کله کله خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابو ته د هغې مثال په دې شکل بیان کی، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي، د روح را جلا کېدل د انسان د بدن سه داسې بلل کیږي لکه د یو حیوان د ژوندي بدن سه چې د هغې پوست د غوښو سه جلا کوي، لکه د یو حیوان ژوندی بدن چې د پوسته سه کاږي او پوست د غوښې سه جلا کوي، چې د هغې په خاطر باندې د انسان ته څومره تکلیف رسیږي، دغه رقم د روح په جدایي باندې انسان ته په دې شکل باندې تکلیف محسوسیږي. حضرت علی رضی الله عنه به عام طور په خپله خطبه کې انسانانو ته نصیحت کاوه، او بیا به هغه انسانانو ته د خطبې په دوران کې دا ویل چې انسانانو،
تاسو لار سے دا اللہ فلار کی جہاد وکے او دا شہادت مرگ زان لو گٹے او زان دا شہادت دا مرگ سر یو زائے کے بیا و تاسو دا زکندن دا مصیبتو تکلیفو سخلاص یاست او کچیری دا کور پر بسترہ باندی تاسو لمرگ راس بیا به تاسو زکندن داسې محسوسوئ کله به ورته ویل لکه یو سړي پر بدن باندې چې د 300 واره د تورو واره کیږي او کله به ورته ویل چې بیا به د انسان پر زندگی په تاسو به زکندن داسې محسوسوئ لکه د یو انسان د بدن ټول اجزا چې په غچانو غچ کیږي او کله به ورته ویل چې بیا به تاسو زکندن داسې محسوسوئ لکه د تیلو په ایشیدلو دیګو کې چې د انسان جسم او بدن کبابیږي نو ځکه زموږ مخ ته د آخرت او د زکندن د روح ختلو او د سکرات او د نزع کیفیت راځي او د هغې پریشانۍ او غمونه او تکلیفونه راځي نو چې پر کوم چا باندې هغه تکلیفونه روښانه سي بیا د دنیا تکلیفونه برداشتول او د دنیا تکلیفونه تیرول هغه انسان ته ډیر اسانه پیغمبر علیه ځکه پیغمبر علیه صلات وسلام وایي لا تسب الاموات تاسو ته مړو ته ښکنځل مه کوئ تاسو مړو ته بده وینا مه کوئ تاسو په مړو پسې بده خبره مه کوئ فانهم قد افضوا الى ما ماتوا چې کوم خپل مرګ ته دی ورسېدل نو خپل انجام دی ولیدې او د خپل انجام سره دی ملاقات او خپلې نتیجې ته ځان رسولې دي یعنی دا معنا چې براغي د زکندن خوارې تیرې سوې دي چې هر څومره بدې کړې دا غي سزا الله تعالی پر زکندن ور کړې ده نور د ځان سره تاسو په غیب سي بده وینا مه کوئ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي والله لو تعلمون ما اعلم زما دې په خدای قسمې که زه چې په څه باندې اګه یم که تاسو په هغې باندې اګه سئ چې ما ته کوم معلومات راسره دي که چیرې ستاسو سره هغه معلومات پیدا سي لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا تاسو به بیا په دنیا کې خندا ډېره کمه وکئ او زندگی به مې ټوله په ژړا کې سي وما تلززتم بالفروشات مع النساء په خدای قسم بیا به تاسو خپلو زنانو لره په خپله بستره د نزدېکت اراده ونه کړئ چې زما سره د کوم خبرو معلومات ستا او ما ته د کوم خبرو علم دی که چیرې د هغې معلومات او علم ستاسو سره راسي نو بیا به ستاسو زندگی په ډېره مشقت کې راسي بیا به ستاسو د خولې څخه خندا ختمه سي د هغې پر ځای به ژړا وي بیا به ستاسو د خولې د زندګۍ څخه لذت ختم سي د هغې پر ځای به غم او مصیبت در باندې حضرت سفیان ثوری رحمه الله به وي چې کله د یو سړي په سینه کې حضرت عزرائیل علیه السلام منګول ولګی نو د ټولو څخه مخکې د هغه سړي څخه د دنیا ولد خلک ټوله نه ولده سي او دویمه درجه کې د هغه سړي د ژبې قلم مات سي د هغې ژبه بنده سي او په درېمه درجه کې د دنیا ټولې خبرې د ده صحیح او د دماغ سي ووسي بیا به قسم خوړی چې زما دې په خدای قسم یې که په دې وخت کې پر دې سړي باندې د مرګ نشه سپره نه وي او دا سړی د مرګ په نشه کې اخته نه وي بیا به تاسو داسې کړېدونکی پر حالت د زکندن ووینئ لکه یو څوک چې په تورو باندې وهل کیږي او دی پر زکندن باندې پروت وي او دی پر بستره باندې پروت وي لکه د یو سړي پر بدن باندې چې تورې چلیږي هغه په کوم شکل باندې غورځي بیا به تاسو د هم په دې شکل باندې ووینئ لیکن چونکې پر ده باندې د مرګ نشه خپره ده او د مرګ په نشه کې راغلی دی نو د هغې په خاطر باندې تاسو د هغې حرکت نه محسوسوئ حضرت عمر بن العاص به همیشه په خپلو محفلو کې دا ویل چې مړی چې پر کوم سفر باندې روان سي نو نه معلوم چې د هغې د کم کیفیت سره مخامخ کیږي کاش د هغې هغې کیفیت کله نا کله موږ ته ښکاره کیدلی نو کاشکې د هغې هغه کیفیت موږ ته کله کله بیانېدلی یا هغه مړو د خپل د زکندن کیفیت موږ ته ښکاره کولی چې پر موږ باندې زکندن او مرګ په کم شکل باندې راسي چې کله حضرت عمرو بن العاص باندې مرګ راغلی د زکندن پر وخت باندې خپل زوی عبدالله ورته ناست دی عبدالله بن عمر بن العاص هغه د زکندن په وخت ورته فلاره تا به همیشه دا شکایت کوئ چې کاشکې مړو موږ ته خپل کیفیت د زکندن ښکاره کولی نن ته د زکندن پر کیفیت باندې د خپل کیفیت موږ ته ښکاره که د زکندن څنګه کیفیت دی
دیر تو اے بچیا پا خدا قسم پا داس حالت کی زان محسوس ہوم لکزو چی دا وور پر تختہ باندی پروتیم او دا احد غر زما پر دی سینہ باندی پروتے او زما دا بدن سا اغی دستنی در سپا موزی برتا زما بدن لرازی نو بدن میں دا وور پر تختہ باندی پروتے او دمرا سقالت او بوج را باندی پروتے لکہ دا احد غر چی زما پر سینہ باندی پروتی او سامی داسی تنگ تنگ کیجی لکه یو سوی تا چه دستنی در سپم ساوزی او ننوزی نو بچی از پداس شکل کی مبتلا او لگیای نو پده خاطر باندی د زکندن سختی او د قبر گرمی او د حشر او د نشر سختی دا چه گل پر انسان باندی راسی نو د انسان د دماغ سا د دنیا لذت د دنیا سختی او د دنیا غم او د دنیا مصیبت دا انسان تا طول عارضی اور معلومی جی او دا پر انسان باندی آسان بیا تیری شی. حدیث شریف کی رازی چه حضرت عزرائیل علیہ السلام دل منزو پا دوران کی د دی خلق پر نظرو باندی د دی خلق پر مخانو باندی دیر نظر اچی چه کم سڑے پا جماعت کی دیر حاضر ہو سیج او دا جماعت پا المانزه کی حضرت عزرائیل علیہ السلام دیر وینی و چه گلا دا زکندن وقت را لے نبی حضرت عزرائیل علیہ السلام چه دا روح تا قبض کی دو دا پار راسی و حضرت عزرائیل علیہ السلام غسری تا پخپل دا کلمی تلقی نور کی نبی دا غسری پر خلباندی د شهادت د کلمې تلقین جاری کیږي د غسړي ژبه هغې بیا په شهادت باندې د شهادت په کلمه کې راځي چې کم سړی د جماعت په لمنځو کې حضرت عزرائیل علیه السلام ډېر لیدلی او چې کم سړی د جماعت په لمنځو کې حضرت عزرائیل علیه السلام نه یې لیدلی هغې د جماعت لمنځونه په غفلت کې د ځانه ستېري هغې د جماعت لمنځو کې حاضر نه راځي نبی آخو حضرت عزرائیل علیہ السلام سر پا دیر عنف پا دیر سختی دا غیر روح قبض کئی او پا دی وقتی بیا شیطان دا خپل مڑم مور پلار پا شکل کی رازی او دتا دا بیدینه دعوات ورکی او دتا دا کلمی بجای دا نور خبرو تلقین ورکی او دا مرگ او دا زکندن دا دا گمراهی او دا گناہ پر حالت پانی راولی نو که سړی زړه دا غواړي چې د زکندن پر وخت باندې ما ته د حضرت عزرائیل علیه السلام د طرفه د کلمې تلقین راکول سي د هغې دپاره بنیادی لار د جماعت په لمنځو کې حاضري ده لکه حضرت عزرائیل علیه السلام د جماعت په لمنځو کې الله تعالی حاضروي او د جماعت په لمنځو کې د انسانان بیا پر رنګو باندې پیژني چې دا انسان د جماعت په لمانځه کې ډېر حاضر و نو بیا هغې ته د حضرت عزرائیل علیه السلام د کلمې تلقین ورکوي او تیرا جمعہ کی مادر تویل چی دا مرگ سختی دا او چی کلا دا حضرت عزرائیل علیہ السلام چمبا دا انسان پا سنہ کی شخصی بیا چی پا دی سنہ کی دا کمشی سر محبت یا غد سری در خلووزی بیا چی پا کم و بد عملیو باندی اللہ تلا انسان پا دنیا کی ناراض کردی یا غد سری در خلووزی بیا د کلمه د تلقین د کلمه د شهادت تلقین د پرجب نه جاری کیږي او د کلمه د شهادت په وینا سره د جبر نه جاری نه رواني شي ذکر تا استاد علم حضرت امام قرطبی رحمه الله عغیفه تفسیر کتاب کی دا واقعه را نقل کړی ده چې کله سړی په دنیا کې د کومو حالاتو سره مخامخ کیږي نو د زکندن پر حال وقت باندې هغه حالات انسان سره ضرور ملاقات کیږي چې په کم غفلت کې د کم شي په وجه باندې انسان د آخرت څخه غافلی د هغه عمل په وجه د هغه وینا په وجه د هغه قول په وجه د زکندن پر وخت بیا د هغې سره ملاقات کیږي ما درته امام قرطبی رحمه الله لیکلی دی چې سار وختي پا بغداد کی او دکاندار را لے نو آغی دکان خلاص کی او دخپل دکان ترازوی را واقستے او پر دیمزک باندی دمزکی ہوئی او لوی کانای را واقستے ٹولے او کٹے دکانداران اور باندی را ٹول رو چا حضرت صدر فیش ادا دی ترازو کی تا کم نقصان ہو لے دے چا آغی دی دمزکی مو آئی او آغی دی پا کانو باندی او کٹے نو آغا ورتوی چی نن زموږ په کلی کې او زما په همسایګانو کې یو سړی وفات کېدی
او زه د هغې د مرګ محضر ته حاضر وم چې کله به قریبانو انسانانو د شهادت کلمه ورته ویله ده به ورته ویلی چې زما دا ستونی بند دی هغوی به ورته ویل چې ولې بند دی ده به ورته ویل چې زما د ترازو پله زما په دې ستوني کې ولاړه ده چې په کم ترازو سره ما غلط تلل کول چې په کم ترازو سره ما خلکو ته دوکې ورکولې او چې په کم ترازو سره ما د آخرت دپاره د ځان دپاره نقصان کوی او ما په دنیا په دې باندې ګټله نن د هغې ترازو زما سره دا رقم نزدیکت چې زما د دې ستوني د جاري کېدو د کلمې بجای زما په دې ستوني کې د ترازو پله ولاړه ده نو په دې خاطر هغې چې کله د ترازو دا حالات لیدلی وو نو هغې هغه د ترازو پله وکوټله چې آینده به زما د ترازو سره بیا تعلق نه راشي نو چې په دنیا کې په کومه طریقه باندې انسان نافرمانی کوي د زکندن پر وخت باندې د هغې نافرمانۍ اثر د انسان پر زندگی خامخا راځي یو کتاب کې د بصرې یو بزرګ دی هغه یو مړي ته راغلی نو د مړي د زکندن حالت دی نو هغې د کلمې د شهادت تلقین ولا ورکوي او دی د هغې پر ځای باندې دا نارې وایي د شرابو ګیلاس د شرابو ګیلاس د شرابو ګیلاس کیونکه د دنیا په زندگی کې د ده د شرابو سره زندگی ده او د شرابو د ګیلاس او د شرابو د لذت سره زندگی ده نو بیا پر مرګ پر حالت باندې د ده پر ذهن پر ژبه باندې بیا هغه شی جاري کیږي یو بل د یو بل سړي واقعه لیکلې ده علامه ابن ابي دنيا هغې لیکلی دی چې د یو سړي د زکندن حالت دی خلک د تلکلمې تلقین ورکوي لیکن د هغې په خوله کې دا راځي دینار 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 دا د سرو زرو یو سکه ده چې په عام په بعضو ملکو کې رایجه ده نو د هغې چونکې د دراهم او د دنانیرو سره ډېر محبت دی نو بیا د زکندن پر وخت د شهادت د کلمې بجای د هغې پر ژبه باندې د دینار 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 الفاظ راوسی نو چې په دنیا کې په کم عمل باندې انسان الله تعالی ناراضه کی او په دنیا کې په کم عمل باندې د الله تعالی نافرمانی وکړي نو بیا پر روانو منازلو کې اولنی منزل دا د نزع منزل دی دا د سکرات منزل دی او دا د انسان د روح د الوتلو کیفیت دی پر دې باندې د انسان پر زندگی د هغې اثرات ضرور راځي که انسان هر څنګه زندگی تیره کی او که انسان په هر څومره غفلت کې خپل وخت تیر کی د انسان و مخ ته چند منازل ضرور راځي د ټولو څخه مخکینی منزل ما اوس مخکې درته وویل چې دا د سکرات منزل دی چې هغې ته د نزع کیفیت ویل کیږي چې د هغې څخه مخکې د انسان دپاره د توبې دروازه خلاصه وي او چې کله پر انسان باندې د نزع او کیفیت رالی د سکرات حالت رالی لکه زموږ او ستاسو په اصطلاح کې د زکندن حالت رالی نو پر هغې باندې د توبې دروازه بنده سي او چې کله نیک عمل په دنیا کې ښه زندگی تیره کړي نو ملائکې په ډېر شایسته شکل کې راسي تتنزل علیهم الملائکه او د هغې سره د جنت دسملونه خوشبویه ورسره دي او دا غی روح د جنت په دې دسملو کې پر لپیچی اغه ته وای الله تخافو ولا تحزنو چې د دې بعد به اوس خوف نه او حزن به نه نه به بیره پر تا باندې اثر کوي پر اروانو مزلو کې ځکه موږ ستا ملګري او نه به حزن و غم پر تا باندې اثر کوي ځکه موږ تا سره مدد او کومک کوونکي وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون هغه د جنت یو منظر ورته ښکاره کړي چې د دې څخه وروسته ستا دا کور دی د دې څخه وروسته ستا دا حورې دي د دې څخه وروسته ستا زندگی په دې حالت کې ده نو پر زکندن باندې د جنت مناظر ورته ښکاره کوي یا ایو او کله کله دا ندا ورته کوي یا ایوها النفس المطمئنه ای نفسه په ډېر اطمینان سره ارجعی الی ربکی د خپل رب طرف ته راځه فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی دا اللہ نیک بندہ ہے دا اللہ تعالیٰ پا جنت کی بدی اللہ تعالیٰ اسرا ولی نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الآخرة ولکم فیها ما تشتہی انفسکم ولکم فیها ما تدعون اس بددی سورستا مجھتا مرگرتیا کو مجھ بتا جنت لور ولو
په جنت کې چې ستا کوم شي ته شوق کېږي هغه به تا ته ملاویږي، او په جنت کې چې د کوم شي ته دعویدار یې هغه به ستا و مخ ته حاضریږي. او نزلا من غفور الرحیم، جنت کې به تا میلمه یې او الله تعالی به کوربه یې او جنت به ستا دپاره میهمان خانه یې. نو چې کوم سړی په دنیا کې نیکه زندگی تیره کړه، نو پر هغې باندې اول منزل هغه ډیر فراحت او ډیر په لذت او ډیر په خوشحالي او ډیر په راحت کې پر انسان باندې راځي. لیکن چې کله یو انسان بدعمله زندگی تیره کړي، نو بیا خو چې کله د زکندن حالت ور باندې راځي، په ډیر بد شکل باندې ملایکې راځي چې د هغې د دې سترګو څه د اور به څری غورځي، او د هغې سره د جهنم بدبویه کپڑے ور سره دی. هغې د جهنم په دې بدبویه کپړو کې دا د روح پیچي، او پر دې وخت باندې د خپل د مور و پلار په شکل باندې شیطان ورته راځي او د ده د بېدینه کېدو کوشش کوي، او د هغې کپړو د بدبویي سه یا د ده د دې روح ته راختلو د بدبویي سه چې هغه یې په ډېره سختي باندې راکاږي، او هغوی د روح سره ډېره د سختۍ معامله کوي، نو د هغې پر مخانو باندې د هغې پر فضو باندې ډېره سخته بدبویي راځي چې هغوی بیا خپل مخان او فضې د دې روح د بدبویي سه پټوي. پیغمبر علیه صلات وسلام به د صحابو په مجلس کې د پټود مبارک داسې فضه ته ونیوی، او صحابو ته به یې هغه شکل ورښکاره کوي چې بیا به ملایکې د ده د دې روح سه مخ داسې ګرځي، او د خپل مخ ته به پټوګان او د جنت او د خپل ځان د بدبویي سه د ساتلو دپاره دسملان نیولي، ځکه هغې روح پر دوی باندې ډېره بدبویي راوړي، او ډېره په عنف او په ډېره سختي او په ډېره درشتګي باندې هغه روح قبض کوي. نو د انسان مخ ته د ټولو سه لویه مصیبت لویه سختي هغې اولنی په اولنی شکل دا د نزع او د سکرات راځي. د دې سه وروسته بیا انسان قبر له ورځي. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام به وی القبر روضۃ من ریاض الجنه او الحفرۃ من حفور النیران. قبر دا معمولی کند نه ده چې ته کې رالې، دا یا د جنت د باغچو سه یو باغچه ده، ستا دپاره به د جنت کلکین را خلاصیږي، او یا د جهنم د کندو سه یو کنده ده، پر تا به د جهنم او د دوزخ کړکۍ را خلاصیږي. چې کله انسان په قبر کې کښېښول سي، کچیر نیک عمل ای، نو هغې قبر ورته وایي چې انسانه د مځکې پر مخ باندې چې څومره انسانان اوسېدل په دې ټولو کې ماته محبوب او ماته نزدې او زما خوښ انسان ته وې، او اوس چې او ماته په دې مځکې پر مخ باندې ښه ته ایسېدلې، او چې کله ته زما غیژې لرالې، نو زه به زما حسن سلوک او زما ښه زندگی او زما ښه طریقه ته اوس په خپلو سترګو ووینې. نو ویوسع له قبره مد بصره، بیا دا قبر دومره ورته وړ سي لکه د سړي نظر چې در کومه ځایه رسېږي، دومره ورته فراغ سي، او په دې وخت کې د ده دپاره د جنت سه یو کلکین را خلاصي، او دی د جنت خپل ځان په دې قبر کې نه، د جنت په یو باغچه کې استېدونکی محسوسوي. لیکن کچیر هغه سړی بدنصیبه بدعمله زندگی تیره کړي، نو بیا خو قبر دا ورته وایي چې د مځکې پر مخ چې څومره انسانان اوسېدل، په دې ټولو کې مبغوظ انسان ماته ته وې، په دې ټولو کې متنفر انسان ماته ته وې، چې زما د څومره انسانانو سه نفرت کېدی، په هغو ټولو کې بدترین انسان ته وې، چې کله ته زما غیږې لرالې، اوس بس ته زما سلوک بد سلوک ووینې. او چې کله دی په قبر کې راسي، نو د قبر بد سلوک په دې شکلی چې هغه دومره ورباندې را تنګ سي چې د قبر د دې بدن یوه پشتۍ در بله پشتۍ ووځي. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام به د هغې شکل صحابو ته داسې ښکاره کوی، دا ګوتې به یې داسې سره ونیوي لکه دا دوی د لاس ګوتې چې یو د بله داسې در له ووځي، بیا به د قبر د تنګۍ په خاطر د دې پشتۍ داسې در له ووځي، او بیا به د جهنم څخه پر ده باندې یو کلکین را خلاص سي، او دی به په دې قبر کې خپل ځان داسې محسوسوي لکه دی چې د جهنم په یو کنده کې پروت معلومیږي. او دریم نمبر په لویو کیفیاتو کې تا
پلوی منازلو کی هغه د حشر او د نشر منزل دی چې انسان د قیامت په میدان کې راپورته شي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی حدیث مبارک دی چې دا هغه میدان یو ورځ قرآن کریم وای حدیث وای چې کان مقدارهو 50,000 عامه یو ورځ 50,000 کاله تیریږي. یوم یجعل الولدان شیبا هغه ورځ به چې په دې ورځ بچان سپین ژیرې سي. یا د دې ورځې اوږدوالی دی چې بچی به یې بیا به ځوان سي بیا به بوډا سي سپین ژیرې به سي ورځ به لا پای ته نه یې رسېدلې. یا د دې ورځې سختی ته اشاره د قانون دا دی چې پر چا باندې زندگی کې ډېره سختی نو پر هغې باندې د ویښتانو سپینوالی ډېر ژر را رسېږي نو دا ورځ به دومره سخته وي چې ویښتان به ډېر ژر کې سپین سي. یجعل الولدان شیبا عمر به د الله کې لیکن ژره به سپین وي. لیکن بعض حدیث کے اویا ذرا کال ورز ہم راغلے دا لیکن پر نیک عمل بسنگ تیریش. حضرت عائشہ مبارکہ وی پر نیک عمل و دا ورز دا سی پچند لمحو کی تیریش لکہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چی بد سہار دو رکعت سنت کول او پچلر وی سات کی چی پیغمبر علیہ السلام سمر المنزونہ کری دی چی دا غی معلومات دا سیرت سا سڑے واخی پر طولو کی مختصر منز دا پیغمبر دا سہار دو رکعت سنت چی. پر بد عمل انسان بد 50,000 کالو په شکل تیریږي. پر بد عمل انسان بد 70,000 کالو په شکل تیریږي. لیکن چې کوم سړی نیک عمل دی پر هغې باندې به په چند لمحو کې لکه دوه رکعته سنت پیغمبر علیه السلام چې په څومره لمحه کې کول پر هغې باندې به داسې تیریږي. روایت کې راځي چې د قیامت په میدان کې په دنیا کې د لمر یوه سترګه را خلاصه ده او د قیامت په میدان کې به د لمر د یوې سترګې بجای لس سترګې را خلاص شي او د مځکې پر مخ به انسانان د لمر داسې محسوسوي دومره ګرم به محسوسوي لکه د ده د سره چې څو نیزې برتر دی بالا دی بس. او هر انسان به په خپله خوله کې غرق معلومیږي. د بعضو انسانانو خوله به در دې بجلک وي د بعضو دا به در زنګنو وي د بعضې خوله به در نامو پورې بعضې کم نصیبه انسانان به در دې غوږو پورې په خوله کې غرق وي. او هغه خوله صرف دا نه ده چې خوله ده بلکې هغه خوله به په دې شکل وي لکه یو د تیلو دیګ چې ایشیږي او په هغه کې دی ایشول کیږي هغه به په دې شکل باندې ګرم وي. لیکن پر نیک عمل انسان به څنګه وي؟ حضرت عائشه مبارکه وایي چې نیک عمل انسان باندې به د قیامت ګرمي دومره آسانه وي لکه د ګرمۍ په زمانه کې چې یو سړی بیت الخلا ته ورسي د بولو ځای ته ورسي نو د بولو په ځای کې چې دی کله کښینې نو د پزه یا تندی یا د ده بدن لږ خوله نیسي د خولې آثار ورباندې ښکاره سي. پر نیک عمل انسان به په دومره لږ ګرمۍ کې او په دومره آسانتیا کې تیریږي. او کا عن صفصفا لا ترا فیها عوج فرز مځکه ده سیده مځکه ده یوه ذره کښته پورته نسته پکښې او پر دې روڼه مځکه به د قیامت میدان او حساب و کتاب وي او په دې کې به یوه ذره سایه نه وي ټول انسانان به لمر ته ولاړي یو د الله تعالی د عرش سایه ده در هغې به چند کسان لاندې. امام عادل و شاب نشا فی عبادته امام عادل به کې راځي چې کوم بادشاه عدالت کړی دی او د عدل نظام یې پر رعایاو باندې چلولی دی هغې به د قیامت په سایه کې وشاب نشا فی عبادتی هغه نوجوان چې خپله نوجوانی یې ټوله په عبادت کې مصرف کړه. وشاب نشا قلبه معلقا بالمساجد یو بل هغه نوجوان دی چې هغوی د باندې دکانداری کوي تجارت کوي لیکن ورځې زړه یې ټوله په مسجد کې چې ته وا اذان ټیم خنوس ته وا لمانځه ټیم خنوس نن لمونځ پر سو باندې دی نن لمونځ پر سو باندې دی د خپل تجارت سره سره زندگی او مصروفیت یې په تجارت کې تیریږي لیکن زړه په مسجد کې تړلی. نو عادل بادشاه به کې راځي هغه نوجوان چې هغې خپله زندگی ټوله په عبادت کې تیره کړي او د هغه رقم هغه نوجوان چې هغې د دنیا په کاروبار کې لګیا دی لیکن زړه په مسجد کې تړلی دی. او هغه دوه کسان رجلان تحابا فی الله هغه دوه کسان چې هغوی د الله د رضا په خاطر دی محبت سره ساتي بس نور هیڅ غرض نسته
نہ زما پتا پوری سے تڑلی نہ تا پما پوری سے تڑلی صرف دا اللہ پا خاطر باندھی زما ستا سر محبت ہے چدا اللہ تنزدی سڑے دی ستا زما سر محبت ہے چدا اللہ تنزدی سڑے دی او فنزم اغا نوجوان چاغی تے او زنانا چاغی ڈیرا دا حسن و جمال لائق ہی اغا نوجوان اغا زنانا دتا دا گناہ دعوت والا ورکی او دا دا پزڑکی دا گناہ شوق او عشقی او د د پزړ کې د اغه زنانې محبتي او د خپل ځان پر ګناه باندې قادر محسوسي لیکن د غیب باوجود د الله د رضا په خاطر باندې د برته د ګناه کولو سپر شاس او شپږم اغه سره چې د غی صدقه او خیر او خیرات داسې پر الهیت او داسې پر اخلاص او داسې د الله پر رضا باندې بنای چې دی په دې یو لاس باندې چاته خیر او خیرات ورکړي دا بل لاس لا په خبر نه کی او اوم هغه سړی دی چې هغه تنې تنها یوازې ناست دی د مسجد په کونج کې ناست دی د کور په کونج کې ناست دی او دعا کوي او د الله د بیرې در دې سترګو اوښکې راتوسي نه څوک ویني نہ د چا د لیدلو تمه لري نہ د چا د لیدلو پر طرف باندې د فکر را ګرځي صرف په دې خاطر باندې چې زه د الله سره بیریږم او د الله د بیرې د دسترګي سره وښکې راتوسي نو هغه نوجوان ته الله تعالی د عرش سایه ور په نصیب کوي نو ما درته وایي چې د حشر او د نشر میدان راسي نو ټول انسانیت په ګرمۍ کې دی امام عادل دا د عرش په سایه کې کښېني اگر نوجوان چی زندگی دا اللہ پا عبادت کی تیر سی دا عرش پا سائے کی راضی اگر نوجوان چی جوان دے پا تجارت و مصروفیات کی دے لیکن زڑے پا مسجد کی دے اگر دو کسان چی دا اللہ دا رضا دا پارا پا خپل مابین کی محبت سر ساتی اگر نوجوان چی یو زنان دا حسن و جمال مالک دتا دا گناہ دعوت والا ورگی لیکن دے دا اللہ دا بیری دا گناہ صبر دا پرشاس او اغه سخی چې په یو لاس باندې چاته سخا ورکی دویم لاس نه فخبرای د دې معنا دا چې سخا او پدا ټولو په ډیره خفي طریقه او په ډیره اخلاص او په الهیت باندې کوي او اوم اغه نوجوان چې غیراله په مسجد کې आवाज کښیناستې په یو کنج کې کښیناستې او د الله د عبادت په شکل باندې کښېناستې او دعا کوي الله ته ژړا کوي او د الله د ویرې در سترګو اوښکې راتوسي او د هغې اوښکې قدر دا دی چې د قیامت په میدان کې به بیا د عرش په سایه کې ځای پیدا کوي او تیره جمعه کې ما درته وایي چې د حشر او د نشر هغه میدان دی چې لا تزال قدما عبد حتا یسأل عن اربعة اشیاء یو سړي ته به دومره دم او د یو قدم پورته کولو وس نه وي چې د رسول پورې د الله په حضور کې د څلورو پوښتنو جواب نه وي ویلی اوله پوښتنه به الله تعالی دا ځین کوي عن عمر فی ما افناه زندگی می درک شپېته کاله و څلوېښت کاله و اویا کاله و دا د فسکې تیره کړه دی به د زندگی د هرې لمحې د هرې دقیقې د هر ګړې حساب ورکوي و عن شباب فی ما ابلاه په زندگی کې بیا خاص کر د ځوانۍ دوره درکړه چې په ځوانۍ کې تا هر څه کولی سو د ځوانۍ هغه اهم مصروفیت دې څو په ځوانۍ کې د ځوانۍ اهم مصروفیت پر دین تیر کړي که پر دنیا تیر کړي وعن علم فيما عمل به د علم په باره کې چې ما ته په دې خبرو پوه کړی وې په دې مې پوه کړی وې د دې معلومات در سره دې معلومات در سره په دې خپل علم دې په کومه درجه باندې عمل وکړي وعن مال من اين اكتسبه وفي اي شيء انفقته پیسې دې څنګه وګټلې کاروبار دې سو تجارت دې سو پای کې دې د حلال او د حرام څومره خیال ساتي او فی اي شيء انفقته څنګه دې خرڅې کړې پر څه باندې دې ولګولې او پر کوم ځای باندې دې د پیسو مصرف جوړ کړې نو د دې څلورو خبرو پوښتنه چې کوم لسړی نه کړې د الله تعالی دربار کې سړی ولاړې دی نشي لا تزال قدما عبد یو بنده به خپل قدم نشي پورته کولی همیشه به قدمونه پر دې مځکه باندې لګېدلي نو د حشر او د نشر میدان دام یو په هغه منازلو کې دی چې د انسانو مخ ته ډېره سخته راځي او د سختی په خاطر باندې چې کله د حشر او د نشر سختی د انسان په دماغ کې راسي نو بیا د دنیا سختی او غمونه پر سړي باندې آسان وي او سلرم منزل پر انسان باندی چې کله د اعمال طول او ترازو شروع سی
نو فمنهم شقی و سعید، بعض خلق نیک بخت راوزی او بعض بدبخت راوزی. او دا اغه منظری دا اغه محظری چې پر دې منظر او محظر باندې د انسان په دماغ کې د ځان څخه بغیر نور هیڅ نه راځي، هر انسان د ځان بدیا خستی. فاما الذین شقوا ففی النار واما الذین سعدوا ففی الجنه، چې کوم بدبخت انسانان د حشر او د نشر څخه وروسته د میزان او د تللو د اعمالو پر بنیاد چې کوم خلق بدبخت ختم رالو نو هغوی به په جهنم کې، چې کوم خلق نیک بخته رالو هغوی به په جنت کې. فاما من ثقلت موازینه فهو فی عیشة راضیه، چې کوم خلقو د نیک اعمالو تله درنه سوه هغوی به ډیر شایسته ژوند پیدا کړي. واما من خفت موازینه فامه هاویه، چې کوم چا د نیکو اعمالو تله سپکه سوله فامه د هغې مسکن او د استوګنې ځای به هاویه وي. او ما ادراک ما هیه، اے پیغمبره تا هاویت څه لیدلې ده؟ هاویت دی چې آخر الله په خپله تفسیر ورته کوي، نار حامیه، ډېر سوځونکی اور دی هاویه. یومئذ تعرضون لا تخفى منکم خافیه، د ټولو انسانانو اعمال به رافیشیږي. فاما من اوتی کتابه بیمینه، د چا چې تله د اعمالو درنه سي نو عملنامه په راسته لاس ورکوي. فیقول ها امقرؤ کتابیه، چې کله یقین سلو چې اوس خبره سمه سوله نو د ده حواس ځای له راسي، د هغې څخه وروسته بیا په نورو قریبانو کې سوچ بند سي. هغې ته به ورزغلي ها امقرؤ کتابیه، تاسو راسئ زما عملنامه وګورئ، ما ته ولې عملنامه په راسته لاس ده؟ ځکه انی ظننت انی ملاق حسابیه، زما دا یقین و چې دا د حساب ورځ پر ما باندې راځي، ما د دې دپاره تیاری کړې وه، ما د دې دپاره زندگی مصرف کړې وه. فهو فی عیشة راضیة فی جنة عالیة، شایسته ژوند دی او لوړ جنتونه دي. څنګه جنت دی؟ قطوفها دانیا، د هغې میوې دومره نږدې دي که یو سړی فروت یې هم میوه خولې له ورله راځي، د درختې میوه، که سړی ناست یې هم میوه خولې له راځي، که سړی ولاړ یې هم میوه خپله خولې له ورله راځي. کلو واشربو هنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیه، الله وایي چې تیره دنیا کې مې کوم مشقتونه برداشت کړو، د هغې په بدل کې نن بهترینې خوراکي دي، بهترینې نفقې دي، بهترین جنتونه دي، بهترین نعمتونه دي. واما من اوتی کتابه بشماله، چې کوم چا ته عملنامه په چپل لاس ورکول، فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیه، کاش عملنامه نن نه وای، ولم ادری ما حسابیه، زه په دې نه وای خبر چې زما حساب و کتاب څنګه دی. یا لیتها کانت القاضیه، کاش بس دغه مرګ وای، زه مړ وای، خاری سوی وای، یری سوی وای، ریزه ریزه سوی وای، دوباره زه نه وای راپورته سوی. الله تعالی ملائکه ته وایي تاسو دی پریر دی، خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوا، راوین سے په زنجیرانو کې وتړی او جهنم ته غلو توق ور واچوئ، ثم الجحیم صلوا، بیا جهنم ته ور شوکه، ثم فی سلسله ذرعها سبعون ذراعا فاسلکوا، بیا اویا گز زنجیر ته ور داخل کې. ولی انه کان لا یؤمن بالله العظیم، دنیا کې پر الله باندې ایمان نه درلودې. ولا يحض على طعام المسكين، چاته دا نه ویل چې دا غریب دی، دې سره احسان وکړه. فليس له اليوم هاهنا حميم، نن د دنیا آخرت کې د ده لپاره څوک دوست نستا، د ده غمخوار نستا، د ده مددگار نستا، پر ده باندې زړه سوزونکی نستا. ولا طعام الا من غسلين، نه نعمت ستا، نه میوه ستا، نه راحت ستا، نه لذت ستا، د ده دپاره نن غسلین دی، غسلین چې د جهنمیانو د بدنو څخه کوم وینې وزوي وزي، هغه د ده دپاره دی. لا یأکله الا الخاطئون، هغه صرف د ګناهګارانو د جهنمیانو خوراک دی، نن د ده دپاره هغه خوراک دی. نو څلرم منزل پر انسان باندې هلته راځي چې کله د انسان د اعمالو تله راځي، او چې کله د انسانانو اعمال تلل کیږي، او د انسانانو د عملنامو تقسیم کول کیږي، چا ته فراسته لاس او چا ته په چپه لاس باندې. او د دې څخه وروسته آخرنی منزل د انسان د فاره پل صراط دی، او پل صراط باندې صرف مؤمنان راضي،
پر صراط باندې کافر نه راځي. د جهنم دروازې دادا قیامت میدان تر اخلاص دي. نو جهنمیان وم تاسو اليوم ايها المجرمون، مجرمان چې کله جلاسې د جهنم د میدان سه سیدا د قیامت د میدان سه سیدا جهنم دروازو ته ورولي. لیکن چې کم خلق مؤمنان دي هغه د قیامت د میدان سه پل لګېدلې دی د جهنم پر سر باندې تیر سوی دی، تیر سوی دی، بیا لاندې مځکې ته رسېدلی، هلته بیا د جنت دروازه ده. چې کم کسان بد عمله دي هغه به مسلمانان دي، ګناګاران دي، هغه به پر دې پله باندې تیریږي. او چې پر پله باندې تیریږي نو هر سړي ته به خپل پل د خپلې بدعملۍ په شکل او د نیک عملۍ په شکل یې چاته به دومره فراخ معلومیږي چې د هغې د سترګو د دید په مقدار به یې، او چاته به دومره باریک معلومیږي چې هغوی ته به د بیشته په مقدار شي. او بعضې خلک ثم ننجی الذین اتقوا ونظر الظالمین فیها جسیا و ان منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیا. هر سړی به پر دې باندې تیریږي، بیا به متقیان په اسانه باندې تیریږي، لیکن ظالمان چې نیک بدعمله دي هغې به پر دې پله باندې تیرېدل خامخا دي. بله لار به نه وي، پر پښو باندې نسي تیرېدی، پر څلورو نسي تیرېدی، اخر به پر نس باندې پراس کیږي. نو پل صراط به ډېر ورته باریک او ډېر به ورته تیروي، در بدن به یې لویږي، دی به لاندې جهنم ته ایله کیږي. نو وروسته منزل هغې په دې شکل باندې راځي. نو چې کله د انسان په دماغ کې د آخرت منازل راسي، د آخرت مشکلات راسي، د آخرت حالات راسي، بیا د دنیا غمونه، د دنیا پریشانۍ، د دنیا مصیبتونه دا سړي ته ډېر اسانه کیږي. که سړی په دنیا کې هر څومره کامیابه زندگی تیره کړي، هر څومره په عیش و راحت کې دا زندگی تیره کړي، او هر څنګه په مال و دولت و په حکومت و منصب کې تیره کړي، نو د هغې سړي تیرېدل پر دې پنځو منازلو باندې خامخا راځي. او د دې پنځو منازلو څخه وروسته چې کله قیامت لرا جهنم او جنت له سړی راسي، الله تعالی ته په ټوله انسانیت کې مبخوز ترین انسان هغه څوک دی چې په دنیا کې هغه د خپل مال و دولت په خاطر یا د خپل منصب و حکومت په خاطر باندې هغې زندگی په تکبر کې تیره کړي. ځکه الله تعالی وایي الکبر ردائی، کبر زما خاصیت دی، کبر زما علامه ده، او کبر زما خوی دی. فمن نازع عنی فقذفته فی النار، چې کوم څوک کبر کوي هغه داسې دی لکه زما ګریوان ته چې لاس راچی. او چې کم څوک زما کبر کې زما سره ځان ګډوي، فقذفته فی النار، دا غې نتیجه دا ده چې جهنم ته ور اچوم. او متکبرین انسانان حدیث شریف کې راځي چې هغې به په جهنم کې داسې ګرځي د سرکیو میژانو په شکل چې د جهنمیانو د بدنو څخه کمې وینې او زویو بهیږي، نو هغوی کې به بیا د دوی ګډوډي او د انسانانو د رپښو به لاندې کیږي. لکه دنیا کې د داسې کلمې ویلې، په دنیا کې د داسې القاب ځان ته ورکول، او په دنیا کې د ځانه دومره سړی جوړ کړی ولو چې هغه ډېر مشر او ډېر لوی، نو الله تعالی به د هغې سزا په دې شکل درته ورکوي. ما درته وایي چې په دنیا کې هر څومره کامیابه زندگی راسي، د ټولې دنیا لوی فاتح دا چنګیز خان و چې هغه د صحرای ګوبی سره پورته سو او د تاتاریانو لشکر یې په مخه واخیستی، او د ټولې مځکې پر کوره باندې هغې حکومت راوستی. او د ده د لشکر په خاطر په بغداد کې په یوه ورځ باندې 15,00,000 انسانان در تیغ ووتو، او په درې ورځې دننه کې 40 داسې ښارونه د مسلمانانو چې د هغې آبادي به په 40,00,000 شاوخوا کې وله، دا په درې ورځې کې ټوله د خاورو سره خاورې سو. او چې د مځکې څومره کوره الله پیدا کړې وله، څومره ځکه او پر دې ټوله باندې د چنګیز خان حکومت راغله. دویم نمبر لوی فاتح محمود غزنوی و، دریم نمبر لوی فاتح هغه تیمور لنګ و، څلورم نمبر لوی فاتح هغه سکندر یونانی و. چنګیز خان چې کله وګرځېدی 70 کاله مسلسل په جنګو کې تیر کړو، او دا 70 کاله په عمر کې د دمځکې پر ټوله کوره باندې یوازې حکومت راوستی، نو بارای دا یقین سو چې اوس به زه کښېنم، د دې څخه وروسته به زه حکومت کوم.
لیکن د چې وزان تفام سو دی وخت کې د عمر بیا کاله تر رسیدلې دمزه کې پر مخ باندې چې څومره لوی حکیمانو طبيبانو د ټول را جمع کړ مارا ورته ویل چې ما ته به نن داسې طریقه راشی چې د هغې په خاطر زما په زندگی کې اوږدوالی راسي ځکه د ننه سه وروسته به زه د حکومت خوند اخم تر اوسه خو زما زندگی ټوله یا په جنګو کې تیره سو یا په مرګو کې تیره سو نو ما ته به یو داسې طریقه راشیاست چې اوس زما زندگی اوږده سي او د اوږدوالي د زندګۍ په خاطر باندې زه د حکومت خوند و مزه واخم د دنیا ټولو طبيبانو دا ورته ویل چې صاحب د زندګۍ اوږدوالی دا نه زموږ په اختیار کې دی نه زموږ په دوا کې دی نه زموږ په علاج کې دی البته دا درسره کولی سو چې داسې طریقې در ښوولی سو چې ستا څومره زندګي فاته ده هغه په ښه طریقه په علاج په صحت په شکل پر تا باندې تیره سي لیکن دا نه سو کولی چې یو د سترګې د رق مقدار ستا په ژوند کې څوک زیاتی نسي کولی نو چنګیز خان پر اویا کاله باندې د مځکې د کورې حکومت روان کړی لیکن پر څلور اویا کاله پر څلورم کال باندې پر د عزرائیل علیه السلام حمله راغله چې دی مړ سو نو ما درته ویل دا د ټولې دنیا لوی فاتح او دې د خپلې فتحې دپاره په لکونو انسانان در خپل تیغ وایستل لیکن اخر زندگی په دې شکل د آخرت د منازلو سره مخامخ ځکه دا د الله فیصله ده چې کل نفس ذائقة الموت چې هر نفس به د مرګ د فعلې څکه کوي چې کوم چا به د عمله زندگی ده هغې ته به د دې فعلې څکه ډېره ترخه وي او چې د کوم چا نیک عمله زندگی ده هغې به په ډېره خوشحالي او په ډېر خوږوالي د دې څکه کوي اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ که په هر څومره مضبوطه بلډنګ کې اوسیږې که په هر څومره لو قلا کې اوسیږې که په هر څومره مال و دولت کې اوسیږې که هر څومره لوی منصب و حکومت دی نو یدرککم الموت مرګ به آخر در لراځي او مرګ به دې د خارو سره خاری کوي او مرګ به دې د قبر په توره کنده چیخي او زموږ عقیده دا ده چې د خدای په حضور کې به درېږې د خپلې زندګۍ ټولې حساب و کتاب به پیښې عجیب حالات دي عجیب لویه حادثه ده دنیا کې هغه خوشحاله زندگی هغه د خنداګانو ډکه زندگی چې هغې د مرګرو په محفلو کې په خنداګانو نه مړیږي لیکن یو دم هغه زندگی په خړو خارو باندې بدله سي یو دم هغه زندگی د قبر په توره کنده کې راسي او یو دم هغه زندگی هغې ریزه ریزه او په زندگی او په خارو کې سره منتشره سي دنیا کې هغه انسانان چې د هغې د سترګو تعبیر به خلکو په چشمې آهو باندې کوئ چې د دې داسې شایسته سترګې دي لکه د وسۍ او د دې داسې قهرجنې سترګې دي چې د ده په سترګو کې څوک مخ ته سترګې وراچوی نسي لیکن په هر شکل چې تاسو د هغې زندګۍ د هغې د زندګۍ اخره نتیجه مرګ واثق بالله د بنو عباس یو ډېر زورور خلیفه و غالباً په ټوله زندګۍ کې ډېر کم د ده په سترګو کې مخامخ چا سترګې ورواچولې او چا مخامخ ورته وکتل د ده په سترګو کې داسې رعب داسې مقناطیسیت و چې چا د ده و سترګو ته مخامخ کتلی نه سو او په زرونو انسانان یې په خپل لاس په خپله چاړه باندې ذبح کړل او ډېر جابر حکمران تیر سو چې د ده د جبر او د ده د قهر مثلونه او متلونه به خلکو پیښول د هغې په سترګو کې داسې مقناطیسیت یو ځل چې کله د مرګ وخت رالی نو په شاهي چپنه کې پروت دی یو وزیر د سترګو څه چپنه ځینې پورته کله په دې نیت چې لا مړ دی که ژوندی دی چې هغې د سترګو څه چپنه ځینې پورته که ده دا سترګې پر راواړولې دا د ده د زندګۍ آخر ځل سترګې روڼول چې د دې څه وروسته بیا د هغه سترګې روڼې نه شوې چې کله هغه وزیر د ده د سترګو ته وکتل چې د سترګې پر راواړولې هغه پر شا ولاړی د ده د رعبه سه په خپله توره کې ګزار سو توره یې ماته سو او توره یې در بدن ووتله په خپله زخمي سو نو چا دا طاقت نه درلودی چې د هغې د سترګو تاب یې راوړلی لیکن په کوم منظر کې چې دی مري نو د بنو عباسیو په شاهي محل کې پروت دی د بنو عباسیو په شاهي محل کې پنځه دیر زره زربفته فردی را زړېدلې چې په هغه په زرو په سرو زرو په سونه باندې لړلې وې او په دې کې دولس نیم زره صرف په سرو زرو کې ککڼې وې
او نور په جواهرو ملغلورو کې پیچلی لیکن یو ساتکه بعد دی ورته ناس دی د دې سترګو سره حرکت شروع دی چې حیران سو چې صفه شسول د سنگ حرکت سترګ راوزی لیکن دا غزه ورسته چې چفن ازن پورته کا یو مژکور ته ولاړ دی د سترګې دواړې کښلې دی بارای وزغلول چې په کوم سترګو کې کم قهر چې په کوم سترګو کې کومه جذبه وه د هغې سره د الله تعالی فیصله د الله تعالی غیبي نظام چې د انسانیت ته دا ور ښکاره کوي چې تاسو وګورئ د هغه قهر سترګو اخره نتیجه دغه ده چې په دې محل کې مژک د کومې خوا رالی او په دې محل کې د ده پر سترګو باندې حمله څنګه وکړه چې کوم وزیر ورته ناست دی چې دا یقین سو چې دی مړ دی نو د ده د شورولو څه مخکې بیا ژر په میدان باندې هغه عباسي چوخه او چفنه ځینه پورته کړه په پیټیه کې کل کله چې دا ځینې در روان حکمران د غضب سره مخامخ سم چې واثق مړو او د مرګ څخه وروسته چفنه شاهي څنګه پرته وه نو د دنیا د هغې سره دا رقم وفا نو ما درته وویل چې کوم چاته الله تعالی په کوم قسم رعب ورکړی وو او په کوم قسم شایسته سترګې او قهرجن سترګې وې لیکن هغې هم آخر د مرګ د حالاتو سره ضرور مخامخ چې په هر څومره شایسته شکل باندې د انسان جسم په لباسو کې پیچل کیږي عجیب حالات دي څو ورځې مخکې یو اخبار کې لیکلي د لاهور لوی کمشنر مصطفی زیدی اخبار والا لیکلی دی چې د مصطفی زیبی پر پیشین باندې د ده پر خوشبوئی باندې چې کومې پیسې ګارېدلې هغه به د ده د خزانې نیمۍ حصه وه لیکن چې کله پر 15 او 40 کاله باندې دله مرګ رالی په یو حادثه کې نو څو زمانه حکومت وروسته د ده مرګ برته قبر سره وشاندی او دی راکښی لکه دې ته دوی پوش ماټم وایي او د ده د حالاتو لږ جایزه یې اخیستله چې په څه باندې مړ دی څنګه مړ دی نو هغه اخبار لیکلی دی چې کم مصطفی زیدی چې به په کومه لار کې تیرېدی د ده د خوشبویۍ بویولو په دپاره به خلک د دکانو سره وتو ټوله ښار به ننداره کوله نن چې مصطفی زیدی د قبر راوخاتی د هغې د بدنه څه داسې بدبویي ځله ولاړه سوه چې په ټوله ادره کې بیا چاتاب نشو کولی ما درته وی چې کومه شکل باندې زندگی تیره کې په کومه خوشحالی باندې تیره کې په کوم راحت باندې تیره کې په کوم لباس باندې تیره کې په کومه خوشبوئی باندې تیره کې اخره نتیجه ده نو چې پر کوم چا باندې د آخرت منازل واضح سو د کوم چا په دماغ کې د آخرت د منازل و حال رالی چې ماته پر سکرات او پر زکندن کوم حالات ګوري ماته په قبر کې کوم حالات ګوري ماته په حشر و نشر کې کوم حالات ګوري او ما ته د اعمالو د تلې او د عمل نامو د تقسیم کم حالات ګوري او ما ته پولیس رات باندې کم حالات چې کم چا په دې حالاتو کې سوچ بند کړي هغې بیا ځان ته د دنیا مشکلات د دنیا پریشانۍ د دنیا مصیبتونو تکلیفونه آسانه کړل الله تعالی دې دا سو خبرې زموږ دماغ کې راولي واخره